علامه ابن قیم جوزی په خپل کتاب کې ضم الهوا کې بله واقعه نقل کوي چې یو مازن و په بغداد کې او ډیر صالح او نیک انسان و چې د هغه نوم هم صالح و او 40 کاله هغه آزان کړی و. د څه کار لپاره یو ورځ منارې ته خیجي او د هغه جومات تر څنګ د عیسویانو کورونه ول. په هغې کې په یوې جنۍ باندې د دې سترګې پرېوځي او په بد نظر باندې هغه ته ګوري. نو د آذان نه وروسته ورځي د هغې جنۍ د کور دروازه ډبوي. هغه جنۍ ورته آواز کوي چې ته څوک یې؟ دا ورته چې زه صالح مؤذن یم. چې کله هغه ورته دروازه خلاصوي نو دا لاس ورچي او هغه عیسوي جنۍ ورته چې تاسو خو مسلمانان یاست، تاسو خو ډېر دینداره یاست، نو دا خیانت تاسو څنګه کوئ؟ خو مازن د خپل حالت ورته بیان کړه او د اخلاقي فساد غوښتنه ترې کوي. هغه جنۍ ورته وایي چې هیڅ کله ته ماته لاس نشي راوړی تر څو چې ته خپل دین پرې نږدې. مازن بدبخته چې د الله په غضب کې ګرفتاره دی هغه دا وایي چې زه د مسلماني نه بېزاره یم، ګوره د دوکو او د شیطان د وینا قبلول دي. خو هغه جنۍ دا ورته وایي چې بیا هم زه ستا خبره نه منم، دا خو تا د خپل مقصد لپاره ویلي دي، کیدای شي چې اسلام ته بیرته واپس شي. زما څو شرایط دي، اول به ته د خنزیر غوښه خورې، دویم به شراب څکې. علامه ابن قیم جوزی په ضم الهوا کې لیکي چې دا د خنزیر غوښه هم خوري او شراب هم څکي. خو جنۍ د دې نه فرار کوي او تښتي او جنۍ دا ورته وایي چې ته بام ته وخیجه تر څو زما پلار راشي کور ته او زما او ستا ترمنځ نکاح وتړي چې په شرعي طریقه باندې ما او تا خاوند او ښځه شو. چې کله د کور بام ته خیجي نو چونکه دې شراب څکړي و، نشه کې و، په ځان نه پوهېده، په بان باندې ګرځېده را ګرځېدو آخر ښکته را ګرځېږي او د دنیا نه سترګې پټوي. نو مسلمانانو ورونو دا ډېر د عبرت اخیستلو مقام دی. د دې دنیا د مسلمانانو نظام اول د شیطان د فتنې نه خراب دی چې شیطان تل لپاره په دې هڅه کې دی چې د مسلمان نظام د مسلمان دیانت څنګه خراب کړي او دا په هلاکت او په بدبختي کې وغورځوي. دویم د ښځو د فتنې نه، ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت بني اسرائیل د دې فتنو د وجې نه تباه کړل. نو الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د شیطان د جال نه هم ځان خلاص کړو او هغه ښځې چې تاسو غواړئ په فساد او په منکراتو کې اخته کړي د هغه د جال نه هم ځان خلاص کړو، بلکې تل لپاره دا کوشش وکړو چې په خپل ژوند کې موږ او تاسو الله د خپل ځان نه څنګه راضي او د الله په وحدانیت باندې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په حقانیت باندې چې اقرار کړی په دې باندې مستقیم پاتې شو چې د خپل پښې موږ او تاسو ونه ښویو. د دنیا په مادیاتو، د دنیا په لذاتو او په نعمتونو باندې دوکه نه شو چې خدای مه کړه د دې مستقیمې لارې نه منحرف شو او د الله رب العزت په غضب او په لعنت کې ګرفتار نه شو لکه څنګه چې واقعیت تاسو واورېده. نو الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي چې کله د نیکو اعمالو توفیق راکړي الله دې موږ ته ثبات او استقامت نصیب کړي تر څو چې په خپل ژوند کې الله رب العزت د راضي کړو د خپل ځان نه او په آخرت کې سرلوړي الله ته ولاړ اوسو په دې هیله. قدرمنو اورېدونکو دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې